Jmia Usmania tujh par salam Habbaza e Jmia Usmania salam Aziz Assalamu alaikum Assalamu alaikum Sangali Great day تا غنی غنی چې دا غړي غنه دا غنی نه دلته دی غنی نه رسو باسي بیا د دینه غوړه جوړي دا غنی نه غرسو باسي هغه مشي درازي دینه بیا دل درازي دلته ورته اور بلیږي خیر اور بلینو دا بیا پوښي د دینه د بیا د اتره چې ورته یو هغه اخوالینو بیا د چکه جوړي دي دا زمون یو تاریخي دغه چې طالبینم په خپل لازم جوړ کړو خو ماشاالله درس ندی مدرسي طالب دا غون په خپل لازم دغه یو پوره سیستم یو څه دغه جمعه ته منظر دي خیر ها دا ایفسی قلا دی خیر ها ایفسی قلا دا شبقدر کې کوم تاریخي قلا دی ډېر لوی تاریخ لري دا د دې بنیاد 1837 کې دغه چې کوم لیکل شوی 1837 کې د بنیاد دې کې دا دغه چې کوم د دې تاریخي ور دي جی دا قید شوی دي دا انګریزانو قید کړل دي په دې باندې څه قیدیان وغیرہ اوتی خای خا تفصیلی وته هغه په وجه دا قید شوی دي دا د دې چې کوم پریټ کې سهار ټیم کې دغه دغه دي دا کینټین وغیرہ دي خای خا دا د غون چاسدی نقشه طالبین په خپل لاسونو جوړ کړل دا غون چاسدی جی ماشاالله دا نه ګومان چې کوم چوک کیږي زار اغل لدار چاسدی چوک کیږي خاجه د دینه دا تنګی روټ ترې دی اغه تی نوخار روټ تلږي دغه موټر دی دا مردان روډ او دا نهري چې کوم زمونږ دغه لدا صدریاب نیر دیږي دا دریای سوات دار اغل لی د موټر وین اف بیا دا یو شو دی او دا دریای جندی دیږي او دغه کولاډر چې کوم نهر دی دا وتی دا غون دا سراتو شوی دی پتنګي شرپو باندې دا واپس دی شبقدر تروتی دی بیا داز پېښور تروتی ماشاالله دا غون زمون علمی شخصیت دی دا خو علمی شخصیت د چاسری ډیر زیات دی خیر ماشاالله مونږ بکی بس زم را سره کوم جی یو سم منتخب کړی دی جی دا غون مکتوبات دا په لاس لیکي شوی دی دا جی په خو زمانه کې ودا پرنٹ وغیرہ سیستم نه په لاس دا تقریری قاضی دی جی دا تفسیر دی دا بخاری دی جی دا ترمذی چې په ګوتو کوم لیکي شوی دی دا حاجی صاحب تورنگزی جی دا د دوی تبرکات دی چې کله د انګریزانو خلاف چې کوم جهاد کوجی ناغي کې چې کومه کانی شو ناغي نه دا مردکی غونده کې الله جوړ کړی دی دا جی یو دا کانی جی عام کانی ایست دی نو دینه دا جوړ شوی دی ماشاالله دا دا اوه چې کوم دی دا دغه دی دا هغه کانې هر کانې دی ها جی عاشق رسول الهد محمد امین صاحب تاسو به پیژنې جی اشعار ډېر یو عاشق رسول جی دا هغه اسا مبارک دی خای خا دا هغه اسا مبارک تبرکات دی صحیح دا غون زمون علمی شخصیت دی ډېر زوس یو یو تعارف کول بډېر مشکل شي جی مشر دا سي دا غوي مختصر حالات او دا تصانیف وغیرہ صحیح نو دا منګره دا جرنل ضیاء الحق چکم شمس الله افغانی سب جنرل ضیاء الحق سره ملو شو یا صدر یوب سره دا غوی غ تصویران دی یادگار دی دا غون علمی شخصیت دا غشینه یو طالبینم په خپل غوته جوړ کړی دی هر ته کړی دی دا سیاسی شخصیت هم شری دا گوهر شاه صاحب دا د موږ یو سیاسی علمی او سیاسی ځوان شخصیت دی دا خان عبد الغفار خان چې اور به بچا خان دا یو لوی تاریخ لري خان عبد الله خان حیات محمد خان شرکو داغون داغون زمون د چاسدی چاسدی او دا قران 150 سال او 100 سال قرانی چې کوم اشیاء استعمالیدل مټکی وغیرہ نن سبا دې تصور ختم دی دا شي دا د کوزدا نن سبا به زې لوټه استعمالي کړو اوس طریقه موږ نه لږه دا څنګه استعمالي کوي په پخا د مشرانو به استعمالو دي دا پتنوسو دا کوم قیمتي شي دي 100 سال پرانه 100 سال دا قلبی دا د کوم اوړو وغیرہ په خواب یې پکې واغې ګل چې نن سبا مختلف شکلونه کې راغلي جی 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 مختلف وغیرہ دا غون زمون په خواني حالات دي په خواني هغه یاد موږ ته تازه کوي ډیر زړه زړه شیزونه بالکل جی دا هغه زوړی یو تصور موږ پیش کړی جی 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 دا لوخ وغیرہ دی دا تقریبا 150 سال او 200 سال پرانه دي دا دا غون پلیټ وغیرہ دا تقریبا 25 سال پرانه دي 35 سال پرانه دي دا غون دا چې کوم د 400 دي کوم ثقافت او کوم یو دغه هغه موږ د تصویري انداز کې بشکل دي تاسو جی لکه وګوره دا ماشوم تړل او دا د سکول دا غوونه په نیلي دغه دغه تختې لګی جی دا غون
دا ماشوم وګر پښو ګلو وکيږي دا ټانګي دا سیستم دا غون بس یو تصویر شکل کې موږ غون ثقافت دا بشکل لري او دا نید الله شهید دی غازیم پادشوی د سوپری جی او دا مرد مجاهد دی افغانستان او کشمیر دغه کې دی دغه کلی دی او اخر کې دا کشمیر کې دی دغه مقام شهادت د دی مقبوضه کشمیر دی دا ټول جنگی آلات دي دا د دوی تبرکات دي او دا نور جنگی آلات په خوا چې بکم جنگی آلات استعمال دي دا تلوار دي دا نن سبا دا نن سبا سم باندې خلک د دې ډیر جان شوقیان دي دا زمونږ دستکاری چې کم په ګوتو وغیرہ باندې دا شینه جوړ شي وي دغه دا یو قدرتي کرشمه دغه دي دا کابین دي دا مچو کابین دي دل ته دا ډیر روایتي او دغه شی دي دې ته کړای وي جی خا جی کڑاوی دا پخوا زمانہ کې دی خټو کې بچی کم خلک ګرځي خو موږ سپلې وغیرہ استعمالو جی جی نو دا پخوا زمانہ کې دی مشرانو بدا خټو کې استعمالو تقریبا او دا 200 سال پرانه دا شی جی 200 سال پرانه پخوا خټو کې بنو او جی او دی ته علاجی و جی دی دا پومبی چې کې دانی دا غنه مالو چوباسي هغه دا پاره دا پخوا استعمالیدو دا نو سبدا شی ختم دی دی خصوصیت داری چې دی کې دا دانه دی ورکنه دی دا پټه کې دی خولې مالچ اخولې ها دا خصوصیت دا پټه کې دی خونه بریک دی ها سې شو دی دا د کوم مندانو ورته وي جی اړ یو مختلف نه باندې شو نه جی جی دا لاټین د دې تصور دا ډیوال جی ډیر په خونه ډیوال جی دا او دا لاټین د دې تصور به د سولر بلبون مګون ختم کړی دی دا لرګي تسبیح داسي او ماډل باندې کې دا استری چې په خوا به کم انګار سره او خیره کې دا زمون د چاتري چې کم سوغات دي دا مټي د جزرسرو جامعه عثمانیه تج پر سلام.